ارشاد جی سترګو کې مین حالونه پټ ساتي ځکه چې د زړه دردونه پټ ساتي سترګو کې مین حالونه پټ ساتي ځکه چې د زړه دردونه پټ ساتي مینه خو یو دور دی چاته مه وایه خلک قیمتي څیزونه پټ ساتي وا راز چې منصور ووی نو پدارې کو راز چې منصور ووی نو پدارې کو خلک د سینې رازونه پټ ساتي او حسن چې بې ستره شي بې قدره شي حسن چې بې ستره شي بې قدره شي حسن چې بې ستره شي بې قدره شي ځکه پښتنې مخونه پټ ساتي ځکه پښتنې مخونه پټ ساتي او جوړ شي پیغورونه ته په خلکو کې جوړ شي پیغورونه ته په خلکو کې ځکه معشوقې لوظونه پټ ساتي خاندي خلک هیچا سره نه جاړي خاندي خلک هیچا سره نه جاړي ځکه هوښیاران غمونه پټ ساتي بعض زړه وباسي خو رسوالی شي بعض زړه وباسي خو رسوالی شي ځکه خو افضل شعرونه پټ ساتي آخري شعر بیا ووایه جی بعض زړه وباسي خو رسوالی شي ځکه خو افضل شعرونه پټ ساتي لاس د زړه وباسي خو رسوا نه شي ځکه خو افضل شعرونه پټ ساتي نو څومره پورې چې د دغه شعر خبره ده چې دا نن سبا قریبا په ټوله پښتونخوا کې دا شعر مشهور شوی دی او دې ته د حمزه بابا نوم لیکلی شوی دی د حمزه بابا د عظمت او د شعر د کمال زه نه چې ټوله دنیا مننه کوي خو د خدای فضل و چې زما دماغو ته دا خیال راوستی و چې دا شعر ما لیکلی و او دا شعر چې اوس څومره مشهور دی د هغه په نوم باندې نو هغه لوی سړی دی دې کې شک نشته خو دا شعر چې زما شعر دی ځکه زه د دې وضاحت کولو ضروري ګڼم ډېره ډېره مننه افضل صاحب ډېره ډېره مننه ګرانو اوریدونکو او کتونکو مینوالو هیله لرم چې دې سره به خبره صفا شوي او ستاسو به تسلي شوي چې دا شعر او دا غزل چې دی دا دومره ښه دی دومره دروند دی دومره زړه راښکونکی دی او پښتون شعر دی او حمزه بابا هم خپل غزل چې دی نو پښتون کړی د تصوف نه علاوه نو حسن چې بې ستره شي بې قدره شي ځکه پښتنې مخونه پټ ساتي ډېره ډېره مننه والسلام